د چترال دارکری په سیند د سلویخ له ګروپو په خرسره یو پول جوړ شوی دی. ولدی پول استعمال ډیر کم دی ځکه چې د دې جوړښت په داسې طرز شوی دی چې بلې غاړې ته ګاډي په اسانتیا پاس نشي ختې. د سیمې ناظم وایي چې دا پول د ډیزاستر په بڼه کې جوړ شوی دی. ولی سلیم خان ایم پی ای پې خپل بورډ لګولی دی. کسان کوسلر او سماجی غړي تاج علی شاه تور پورې کوي چې په دې پول لس لک روپۍ هم نه دي لګېدلې خو سلیم خان پې څلوېښت لک روپۍ ټیکهدار له ورکړي دي. سر میں اس علاقے کا رہنے والا ہوں, میں سماجی کارکن ہے. یہ 40 لاکھ کا ٹیکہ ہے, پول بنا ہوا ہے, یہ 40 لاکھ کا ہے, اس کے سلیم خان نے دیا ہے. یہ دیکھو سارے, اگر یہ اسٹیمیٹ لگاؤ گے تو یہ 10 لاکھ کا بھی نہیں ہے, لیکن اس کا نہ کھدائی ہوا ہے کچھ پتہ نہیں ہے, پورا پیسہ غبن کیا ہے, اس کا انکوائری ہونا چاہیے سر جی. بل طرف تا ٹھیکہ دار وہی چما کار صحیح کرے دے او محکمہ سی این ڈبلیو میں 20 لاکھ روپے نور ہم قرض آ رہے دا اور آگا 40 لاکھ روپے آگا روٹ ہوں دے. دیکھو آج اندر تے روٹ کی مونگا کار کرے دے سے کار مونگا آلتا کرے دے سے 17.5 لاکھ روپے آلتا مونگا دا پول جوڑ کرے دے اور 27 لاکھ روپے ماں آپ کو جتنا لے بولے دے جی دا دا کونسلیر والا رکھی کہ دھوم رہا گھٹ خبر ہی کی کہنا جی پدی اللہ دا محکمہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس یعنی سی این ڈبلیو ایگزیکٹو انجینئر دفتر تا بیا بیا تلو باوجود ہم هغه موجود نو پی خبر کی ضروری کار لتلیو. ولی سی این ڈبلیو ایس ڈی او طارق وایی چې د پل په جوړښت کې څه کمی نه دی شوی. که حقیقت څه هم وي دا به د څېړنو د پس پته لګي خو د سیم خلقه صوبایي حکومت نه غوښتنه کوي چې د دې پل په اړه دې مکمل تحقیقات وکړي شي چې آیا دې پل باندې صحیح مانو کې څومره خرچ راغلی دی او ټیکهدار له 29 لاکھ روپۍ ورکول جایز هم دي او که نه, چې په کې د محکمې افسرانو او ټیکهدار څومره کمیشن خوړلی دی. د سیم خلقه غوښتنه کوي چې د دې څېړنې هم د نیب یا انټي کرپشن په ذریعه وشي چې په راتلونکي وختونو کې د دې غریبي ذلې پڼ د مالی مفت دل بیرحم په مستاق داسې په بې درده نازمولی شي. ګل احمد فاروقی, TNN, چترال.